خد ذرة ولا جانا انا مسافرة. نشمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو زنیزار یوسفزی ستاسو د خوخي په خبرونه کې چې نوم دې زما د لری وطن یارا په دې خبرونه کې تاسو ته سلامونه نیکې پیرزوینې او د کوچنی اختر مبارکي وایم. مرګرو روزې میاشت تیره شوه، نن جوړو کې اختر ورځ ده. په ګڼ شمیر پښتانه نن دلته راجمع شوي دي او په خپلې طریقې سره دړو کې اختر مانځي. د اختر په دې مبارکه ورځ او د روزې د بختورې میاشت د برکته مونږ دا دعا ده چې الله تعالی دې په لر او بر افغان وطن کې امن راولي، خوشحالي راولي، سوکالي راولي، ودانی راولي. زمونږ دا پیغام دی چې خدای دې وکړي چې پښتانه یو بل سره د جرګې په لاره، د مرکې په لاره خپل اختلاف ختم کړي، سایر پښتنو له برداشت ورکړي، خدای دې زمونږ په وطن کې امن راولي. زمونږ د ټولو دا شریکه دواره او د اختر دا خوشحالي مونږ نن ټول پښتانه دلته کې په شریکه باندې لمانځو. مونږ سره دلته کې د ټنګ ټکور بندوبست هم کړی دی. شاعران، ادیبان، د علم او هنر خاوندان هم زمونږ په خپرونه کې مونږ سره ناست دي، وخت په هم خبرې کوي. دلته کې ډېر سپین ږیري مشران د پښتنو قبیلو ناست دي، هغوی سره به هم زه خبرې ترې کوم د کوچني اختر په حواله چې هغوی مونږ ته سوي. رازو د موسیقۍ طرف ته زمونږ د ننني پروګرام د موسیقۍ تړون عرفان زیدوال کړی دی او عمړی فنکار زمونږ طارق بنګش دی. طارق بنګش ورته خواست کوو چې په خوندورو نغمو باندې د دې پروګرام شروع. Thank you.
من من ميكولا خبرنا او چلو رزين ما زگرو ما خاموشتا لك سرك دسبر لهم بچل چاکو خبر نوم چه کاری می پبام همشتا ارناز بدیولم ارناز بدیولم دزڑ کی خانا متر توے اس کو دخیال کرسا جی جانا متر توے اس کو دخیال کرسا ترجمة
سچ بخت مند مبارک شا چرو جد بیت کستا ما تکڑی حساب ندا سکر دے مبارک شا ام وطن تخی جبی نازم آخو گا جانانا گنڈی باری تاریخ بنگس ډیر خوږی سندریتی مونږ اوري مونږ سره یو ډیر ترون پختون دالیل نراغلی
چې مونږ ټول پښتانه په ویاړ کو عبد الصمد افغان ناشته هغه سره د اختر په مناسبت خبرې کو ستړي مشه تاسو ستړي مشه ټول ته ستړي مشه وایي چې څوک راغل دی حاضر مجلس ته ټول ستړي مشه وایي د اختر مبارکي درته وایي او د افغانستان او د پښتونخوا لرو بر پښتونخوا ته ټول ته د کم کې اختر مبارکي وایم خدای دې وکړي چې دا ورځ د خوشحالۍ د سوکالۍ او د خوشبختۍ ورځ وي او دا ورځ دې خدای داسې وکړي چې د بدبختۍ او د ناخوالو او د مصیبتونو اخري ورځ وي ها عبدالصمد ورور تا خو پیدا شوې دلته لوی شوې دلته سبق دې دلته ویلې کار روزګار دلته کوي چې ته په وطن کې اختر کړې د تقریبا د نن نه لس کاله مخکې یو اختر مې هلته تیر کړی دی ذکر رښتیا درته ووایم د وطن خوند خو دلته نه پیدا کیږي مگر دلته چې چونکې موږ اسلام او مذهب او مطلب عادتونه د عربو سره یو شی دي نو د اختر منزل په موږ کې په دوی کې ډېر توفیر نه لري نو په دې وجه د اروپا او د امریکا سره چې کوم مسافر هلته دي هغې نه د موږ بخت ښه دی موږ دلته ښه اختر تېروو خو تا خو چې دلته کې په اختر کې میلو ټیلو هم نه تلې پټال بلې هم نه ځانګړي وو لوبي بلې هم نه کړې اختر کې داس هغه میلې وو هلته موږ لیدلې دي خو دلته دغه کارونه نشته چې یو ورونه بلکې ورګن ورته وایي نوره چې هغه دلته نشته ستا په شان د پښتنو خو دا تمه لرلې شو چې په آینده کې داسې د اختر په مناسبت داسې میلې هم دلته را جوړې کړي چې ټول پښتانه ورته ځي هغه خوندونه ته وایي خوشبختانه چې دلته موږ خپله د افغانانو ټولنه ده پاره په دې ټولنه کې مونږ د اختر په ورځ په اوله ورځ مونږ ته خلک راځي او په دویمه ورځ مونږ د خلکو پوښتنه کوو په درېمه ورځ د اختر مونږ محفل جوړو ټول سره راجمع کیږو نو دا د یوه د خوشحالۍ خبره ده چې دلته مونږ داسې پروګرامونه خپل عنعنات کلتور راژوندي کړي دي یو جهان مننه ستاسو درنو خبرو ستړی مشه کوم حال په خیر اختر مبارک شه نزار استاد مبارک په ټولو پښتنو دې مبارک شه ما خو وختي دعا وکړه چې د اختر یو کې الله دې رضان سلام من راو بار پښتنو ته اختر دې ټولو مبارک شي ته د ناس من معنا راغلي دې ته دې اختر مبارک قبول او تاسو ډیر یو جهان مننه چې تاسو موږ ته دې اختر په مناسبت راغونکو دې اختر مبارک دې او زه هم مندله د دې یو جهان مننه او زیر اوس تاسو دغه نشه کولی چې څوره تاسو ټول عزت راکړه عزت تاسو له خدای درکې کړه دې ویله او خدای دې لره وبر پښتنو له دغه ولای او دوه عزیز ولای او لا خو کې خدای پاک دې نه مصیبت او تکلیفونه ختم کړي او الله دې ټول دې اختر باندې ورپسې لوی اختر راځي چې دې کې ټول لار او بار یو بسر یو غیر په غیر باندې ولاړ لیکن حل لا دا دره ته ونوي چې تاسو یې کوم ځای مونږ دې یو د سوابای سوابای سوره وخت له مسافر راځي ما هو دې دې در ښکال نو په وطن کې د چته پر دې دې ښکال کې تل اختر تزي چې کوي وخت اختر نو وطن کې به اختر وکړه ها ودرې اختر به کړی خو دې ته خپل نه بدل تر وړي ځکه چې سونه ما بدل ته کې د اختر وینې د ما په وطن کې د اختر دوره وطن وي دا غي وای دا چې تاسو غوښتل ټولو سره د اختر خوشحالي منزل او د امرګتیا دغه چې زموږ زیات امر زیات د تو شو دې د ارشکال او ها بچات په کې پیدا کړو ځلمی علي شو او وڅ خو دې وطن کې الحمدلله چې دلته بچان ګورو نو زړه مو خوشحالي کې چې خدای پاکه کار هغه ورځ چې کله موږ راغلو دلته ایر کنډیشن نو نن په دې وطن کې ایر کنډیشن هم شته په دې وطن کې زموږ بچان سبق مو یو وخت کې بری پختون بچے او کوسائنه کته نن چې کوم دا بینک ټبلټ شي نو پختون بچے په کوسائنه ستې غړې مې دوم رغړ شي قسم په خدای چې خوشحال شم چې خدای یا غو رضوا چې راغ دې وطن کې بغیر دې دي او پختون بچے وري په کوسائنه شو کته نن الحمدلله داسې بچان داسې ورونه لرو افغانان کم دره او بار پختان کې دي ډېر پختان په لوی لوی کوسو په لوی لوی کاروبارونو باندې وینم زړګې مې غټیږي یو جهان مننه ستار دې درنو خو خبرو ستنې مشه په خیر اختر مبارک شي خاغلی شوزه صاحب ستاسو د اختر مبارک شي او په لومړي قدم کې د شمشاد ټلویزیون د مشرتابه نه د ایف ټی وی د ټلویزیون د رئیس خاغلی پښتون نه ډیره مننه کوم چې دغه سیو پروګرام جوړ کړی دی چې مسافر افغانان سره راټول کړی دی
او دلته د اختر منځنه کوي بیا ستاسو دې مګد لاري په د افغانستان په داخل کې په لار او بر پښتنو ته په متحده عرب امارات کې چې کمیشت مسافر افغانان دي پښتانه دي هغه ټول ته د کوچنی اختر مبارکي وایم او تاسو ته شیر ډاله کوم یوسفزی صاحب وای چې ازادی که خیراتی وی یاد چا مهربانی وی ازادی که خیراتی وی یاد چا مهربانی وی هیڅ افغان به قبول نکړي که همت افغانی وی ازادی لره پکار د ډیر لوی قربانی قربانی چې پکنی وی هغه کله لوی اختر وی نو سوی مچ په دغه اختر کې چې موږ یو بل تحمل کو او یو بل ته د وحدت او د همبستګۍ خبرې وکړو او کوم چې نه چې کوم غلطی شوی هغه یو بل ته بخنه او د کوچنی اختر ورځ ده زه بیا هم د دې مګ د لارې ټول مسلمانانو ته د اختر مبارکي وایم تاسو راته دا ونوئ چې تاسو په افغانستان کې کوم ولایت یې موږ په افغانستان کې د ننګرهار ولایت د رودات ولسوالۍ د شینوار اوسېدونکي په قوم شینوار یم او په خټه پښتون نو په ځل کې بل څه خبره شته چې کوله غواړم ډېره زیاته مننه دا مو چې وخت مو راکړ د خبرو د تاسو څخه مننه د دې ناستو مېلمنو څخه مننه ډېره زیاته مننه ډېره مننه سر موږ سره عرفان استاد ناستې راځئ چې د عرفان استاد نه سندره واورو
شي غتا ما تنكلي خبل سرنا ما تلوي شي غتا ما تنكلي خبل سرنا ما تلوي تاخلي اخير بل خلو سنا ما تلوي تاخلي اخير بل خلو سنا ما تلوي چاچا نظر نہ ماتبی نزار سوزی سے پشاعر کے او پام ولس کے دغه یو فرق د چي د شاعر زان د کلی د اختر نه تروړل نه دي دي هميشه پار اختر کې کلی کی
ولی چې د شاعر ذهن چې دی د ولس نماینده دی نو زما په خپل وطن کې کوم ولس چې دی هغه زما نه هیر نه وي او زه همیشه په دې وطن کې یم خو اختر د کلي کوم هغه خیالونه دي هغه مینه ده هغه ملګري زړه دې هلته زړه مې هلته بدني طور سره پوه سره بدني طور سره حتی یو ډېر خوندور کلام لیکلو هغه دې موږ مرګو نزار صاحب ما ستاسو د پروګرام په تاثر کې د اختر په حواله باندې یو نظم لیکلی دی خدای دې ستاسو خوښ شي وایي زما د لرې وطن یاره ستا په خیال کې به وي زما د لرې وطن یاره ستا په خیال کې به وي چې خوشحالۍ به وي وطن کې د اختر رز ده هر چا به ځان د خپلې خپلې تیاری کړې وي نوې جامې خو به پخاوي جوړې کړې خلکو د پیزارونو په دکان به نمبر نشي موندې خپل کپردی دی ټول به یو بل نظاریږي سره لارې کوڅې به خنداګانو نه په بلا اوړي زما د لرې وطن یاره ستا په خیال کې به وي چې هلکان به ډلې ډلې دکانونو ته ځي چې د اختر شپې له په ګډه سامانونه واخلي جنکۍ هم به په خپل کور کې سلاګانې کوي د چا کوټه باندې به دا ځل الله هو وایي د ماشومانو د سیالۍ تنده به ماته نه وي د مور او پلار نه به وړې وړې غوښتنې کوي زما د لرې وطن یاره ستا په خیال کې به وي چې زانګوګانې به راغلي وي د بڼ ډاګیله د بڼ په ونو کې اوږد اوږد ټالونه به وي ځوانان ونې به پرې کړې وي بڼ چغ دپاره چې اوازونه به یې د کلي هاغه سر ته رسي واړه به ځان له کډې اخلي د اختر په پیسو نن د اختر ورځ د میلې وطنونه به وي زما د لرې وطن یاره خو اوس داسې نه ده زما د لرې وطن یاره خو اوس داسې نه ده کلونه وشو چې دا خیال مو فقط خیال پاتې دی اوس خو اختر مو اختر نه دی یو رواج غوندې دی اوس زموږ زړونو کې مستي او خوشحالي نشته دی اوس زموږ کلي کې میلې وطنونه نشته اوس خو مرغۍ هم چرته نه کینی د بڼ په ونو اوس هغه ونو کې اوږد اوږد ټالونه نشته زما د لرې وطن یاره ته خبرې کنه کلی کې خلک اوس په یره یره ژوند تیروي خدای خبر درنګ له به د چا په کور قیامت راځي اوس خو څوک ښار ته هم سودا له ده اختر نه ځي اوس خو څوک سیل له هم بازار ته مازیګر نه ځي اوس خو څوک ښار ته هم سودا له ده اختر نه ځي اوس خو څوک سیل له هم بازار ته مازیګر نه ځي دلته اوس یو انسان د بل انسان نه یره کوي زموږ حالات موږ په یو بل نه اعتبار کړلو زما د لرې وطن یاره تا ته څه پته ده اوس چې څوک نوم د اختر واخلي زړه مې وبوږنېږي ما ته به مونږ کې نوستلي ماشومان یاد شي چې پاڼې پاڼې شو جومات کې د اختر په ورځې ښایسته جامو کې مې هغه ښکلي ګلان یاد شي دلته اوس خلک د اختر مونځ هم په یره کوي هسې نه دا ځل هم جومات کې چېرته به هم خلاص شي خالده ورځ چې د اختر کمه د امن ورځ ده خالده ورځ چې د اختر کمه د امن ورځ ده مونږ اختر له هم د امن دعاګانې کوو حالی صاحب په زړه کې بله څه خبر وي د شمشاد ټلویزیون په شعر دنیا پښتنو ته کول غواړم نزار سبزي صاحب ډېره مننه بس دکه یو ارمان دی د ټول زمام دی او زما په شان د هر پښتون دی چې د اختر په دې مبارک ورځ کې د الله تعالی نه د امن سوال وکړي ولې چې تر څو پورې امن نه دی راغلی نو پښتون که ژوندی هم دی نو په مرګ حساب دی زموږ ژوندون په امن کې دی چې تر خپله منځه دا ستونزې خلاصې شي او په امن باندې یو ځای ته راټول شي ډېره مننه ستاسو د درنو خوږو خبرو د دې دومره ښکلي شعر ټولې دنیا ته ټولې دنیا ته مې د یو سړي صفت کړی دی ما په یو څو ورځو کې څومره محبت کړی دی زه د دې ښار د نفرتونو د بوتانو دشمن زه د دې ښار د نفرتونو د بوتانو دشمن ما په دې ښار کې د مینو امامت کړی دی زمونږ ډېر خوږ او ګران ملګری سویل اختر مبارک څنګه یار ستاسو مبارک شه جی الله ډېر قدر وکړه سال والا ولا بس وخت تیریږي مسافر دی دا تھڑیا خو بس تیری دلی او مرګ تشویر دی لندول دی دار دا کلینا په پټو کې بنا تاسو د اختر مختری به مونږ شو تلې بم ګډی بم په سرو له روړل بم دا دې مارا ته بس اختر خو بس تیریږي دا الله لاک لاک شکر دې مړه وت د اختر پرې مو کنه ته سوک لري یادې ولا دا خبره چې رګ نه دیونیو
کورواله میډیا را یاد ظالم ابا دې نه یادي بابا دې نه یادي نو بس یو خبره بل ده په دې وطنو ځوانانو باندې داخ دې ډیره زوره وری دي ته تر هغه دې یاري وایو کنه یاره زه خو خبره به دا وکړم چې مور پلار خو حقیقت خبره ده چې ښځه به هم بیا راشي او د دنیا په مخ په هر رشته بیا راشي څوک به راته ورور ووایي څوک به راته کاکه ووایي څوک به راته څه خو مور او د پلار چې کومه خوږه مینه ده نو هغه بل انسان نشي درکولی او هغه خو زمونږ تر اخره پورې دي د جنت ټیکې دي زمونږ کنه خو دا ښځې خو بیا نه میلاویږي په د دې ښځو دپاره دې مارات ته راغلي خلک بوډاګان شو پله اختر کې کومه تا ویډیو وانی کوله نیکه بدر په ټنګ وره راغستو یو کار بلو غانو په خوا به دا د کارو شو چې چرته ماما کرا بلاړو نیکه کرا بلاړو نو ډیر به خوشاله دی دا یو په خوانې واسکټ په چولې او د تیلې ډوبه په پدې دی خلی وکانا او کو چې ماما کرا لړ چې بدلا خدای کی نو ته به ضرور بس اوس په پنځه به روبه دی یا 200 وبي خو چې راباری کې نو اکثر لاغه د نسوار او غډبی په کې غاخونه وګورې نو خلک هم الله چې کمزوري شوي دي بس څوک الله دې را باندې خپله پرده واچوي داسې د خپل کلي د اختر څه خبره در راسي یادېږي ډېرې پهلږه په مسافرۍ په دې اختر ولا دا خپل کلي خو بس میلې او ټیلې هم ډېرې یادېږي نیکه والله چې ډېر مزه چې به خوند به اکثر له به هم پکې لا چې میلو له بدلو دي کلینډرانو ډرایورانو سره هم پکې جګړې مو کې پچت پخه دویل مخې چې ټرپک والا پرچه راکوي که نه نو اکثر له به په دغه چتونو متونو دا لانجې کنجې به وي په پېښور کې زیاته خلک دا کوي چې دغه جنگي کنه هغه انډې پکې جنگي رواج هم شته نو بس دا جیبونه د ترخ به هم ډک کړي ونی که دا جیب هم مزه وي ډېر بوره حالت دی په مطابر دیا کې خو مړه زه یم چې الله دې دار مطابر ثواب وکړي چې بس خپل وطن ته نو مړه دلته هم څه اختر وي وسب ته بله ودي چې غواړي کې وګورې بنګالۍ به سره خبره دی یادېږي چې شمشاد ټلویژن مینه والی ته بس بیا به وجاړو مړه نه جاڼه مدا خورا اختر دل خوشاله نو په اختر کې خو مسافر تړې په سندغه جاړاګا لیکي چې د ماندل راځي بس بازار کمبل راوځي وي یخت را باندې راغه اپا من کی جاړي خبرې وکړه او خپل ګرانو پښتنو قدرمن چې د لردی او کدبر دی زه ټول پښتنو ته د زړه د کومې اختر مبارکې وي او ان شاء الله چې راتلونکي وخت کې به مونږ تاسو ته خخه ایټمونه خخه پروګرامونه به مونږ تاسو ته وړاندې کوو نو چې تاسو تاون ان شاء الله مونږ سره وي نو مونږ به تاسو سره د دینه خخه پروګرامونه خخه ایټمونه به مونږ تاسو ته مخکې کوو او زما د مخه ټول پښتنو ورونو ته په امارات کې دي کاغه په امریکا کې دي کاغه د دنیا په ګډ ګډ کې دي نو زما ټولو ته اختر مبارک شه خو کلی کې سویل ستا په ملګرتیا پر ورولای او په همکارۍ باندې موږ هم ډېر ډاډه یو ژوندی اوسئ خوشحاله اوسئ کور مو وژن الله هم ډېر قدر سویل درنې خوږې خبرې تاسو واورېدې ډېر تاسو وخاندولې را تازه یې کړئ موږ سره یو بل روړ ناست دی ستړ مشر ور اختر دې مبارک اوسئ ستاسې هم چنان د نړۍ په هر ګوټ کې چې څومره میش افغانان دي پښتانه دي
مسلمه طبقه ده د زړه له کومي ورته د اختر مبارکي وای ستاسو نوم مننه په سر کې د شمشاد نړیوال تلویزیون د ټولو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو نه کارکونکو نه له تاسو نه مننه کوم اسف عبدالزیم د ننګرهار نړیوال تلویزیون د خبرونو پروډوسر او د هټ ټولنې مرستیال ډیر ښه ستاره تک د ځان لپاره او دلته کې دانا سړیره د درناوي او ډیر د اعزاز خبره تاسو نه مننه کوم واقعا لکه څرنګه چې شمشاد تلویزیون نه هېرېدونکي هڅې ګورو د ملي یووالي لپاره سولې لپاره پیشرفت لپاره او خاص که د پښتنو لپاره چې نن د اختر دغه شپې ورځې دي او ټول پښتانه سره په یو ټغر راټول کړي دي له تاسې ټولو مننه کوم خاص که ستاسې مشرتابنه او له تاسې څنګه زمونږ دا غونډه موږ پکې لر او بر تورن د هرې ولسوالۍ د هر ولایت څوک نه څوک پکې خامخا شته مونږ کوشش هم دا عبدالصمد رو د ټولو سره همدا خبره کړې وه داسې یو غونډه به کوو چې لر بر افغان وطن هر وګړی ورته راوبږي مننه واقعا نن دومره د خوښۍ احساس کوم چې زه په خپل شته لباس کې نه ځایږم هغه مشران هغه همزولي کشران تر دا مالا پکې نه ترسره کیږي دا ټول تاسې د شمشاد تلویزیون افتخار دی ستاسې هلې ځلې دي د ستاسې نوښت دی ستاسې هغه همکاري ده کومو چې افغانانو سره کړي کومو د پښتنو سره کړي او نن مو سره په یو تلویزیون په یو ټغر راټول کړي او د یو تلویزیون دی د دو خپرونې نشیږي له زړه د کومې له تاسې ټولو مننه کوم او په نړۍ کې ګرد افغانانو ته پښتنو ته مسلمه طبقه ته د زړه له کومې د کمکي اختر مبارکي وایم ډېره مننه ستاسو زه غواړم چې اوسو اختر مو کړه یو څو رنګین شعرونه څخه دي چې دا تاسو ته زمزمه کوم پر واجنو کې ایساره جنای پر واجنو کې ایساره جنای مینې ته نه ده لا اوزګاره جنای او ته مازیګر د کوره مه راوځه ته مازیګر د کوره مه راوځه چې خلک نه وځي د کاره جنای او یارې په کټ کامت کې دنګ دی که څه یارې په کټ کامت کې دنګ دی که څه سله تاویږي د چیناره جنای او په پنجو ګرځي په نوکونو ګرځي په پنجو ګرځي په نوکونو ګرځي زمونږ کلي تاڼېداره جنای نو زمونږ یار زمونږ مرګری په دې نننۍ خپرونه کې مونږ سره ډېره ستړې کړې ده او زمونږ ډېر د مینې ډک یار دی سرکار ناست سرکار اختر دې مبارک شه دیدو به حجي ستاسو دې مبارک ستا ډېره مننه په دې نننۍ خپرونه راجوړو کړې مونږ سره ډېره ستړې کړې ده تاسو ته مرګری یاره جیبه ستاسو هم ډېره مهرباني چې مونږ ناچی ستاسو دې محفل کې دعوت راکړو مونږ راځو تا تیار ده سرکار ولې دا د مینې نه ته څوک وایي که وسایل دي راسه هڅه چې سرکار په ځان دې ظالمه پوره سکیټ کې مشه یاره جی زه به تاسو دور ووم چې زما اصلي نوم اصرار دی او په سرکار مشهور شوی یم خو دور به زه تاسو ته ووم چې دا اصرار زما نوم دی او دا سرکار زما د نوم یو سوری دی ښه د اختر ورځ ده څه به ووایې یاره جی د اختر رز ده او د اختر په رز به زه د کلي په ماحول باندې داسې یو لوبه ووایم ډېر به خوند وي که ستاسو اجازه ته مونږ ټولو ته سترګې سترګې غوږو بلکې ټوله دنیا کې پښتانه ته سترګې غوږو اجازه ته غمجن مازیګر دی بیلتا الله خود زرا ولا جانا تا بیاد یا بدی هریم سچی قدم کو قدم زم تا یادم اشنا تا بیادم گل تا بیادم دست بیاد یا بدی هریم سچی قدم کو قدم زم تا یادم اشنا تا بیادم
ظالم دلاسا تاد بلتن ظالم دلاسا تاد بلتن ظالم دلاسا تاد بلتن ظالم دلاسا تاد بلتن ظالم دلاسا تجدا يشب بفردس كتير وما تابا يا دوما تابا يا دوما تستبا يا دياب تهريم سجيب تمك كتم يا دوما تابا يا دوما تاو ده اشکرت معلوم و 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 دم ره سانر بمی بالی در گونا بدهريم سجي قدم قدم جمتا يا دوما أشنا تابا يا دوما قل تابا يا دوما دستاپ مینام سوگنده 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 عادت من دے چیز تا تابا يا دوما قولي تابا يا دوما دستابا يا دياب دهريم سجي قدم قدم زمتا يا دوما أشنا تابا يا دوما قولي تابا يا دوما داو زمون یار زمون مرګره سرکار چډیر خوګه سندره پډیر خان داس کې پیش کړ کتون کو ساتو په خوشوي پښتانه چې سو په لر او بر کې ویشي پښتانه چې سو په لر او بر کې ویشي خدای لر او بر یو ویشي چې روح شي پښتانه چې سو په لر او بر کې ویشي خدای لر او بری ویش چې روح شي چې درنخت مو دی والی کته نشي چې درنخت مو دی والی کته نشي
خدایا بادی کی پڑھائی کی چس پکی مرگرو عبد الصمد افغان یو پختن را لگلی را کپتا سو ناس تو کسانو کی چا داغی تک او صحیح جواب را کر نمم و تا نقد انام ورکو پیند سوا در همان سوال داره چالا هم داغی سوال جواب وردی رو داس پکورتا کی چا پا افغانستان کی سو ولایت دی او داغی نمون سدی سلام مشرو په خیر ډیر مننه تاسو ته او د ټولو میلمنو ته د زړه د اخلاص خرا اخلاص ته ورکړی وایم نو د سوال جواب لري د پښتنو توکل په خوده او څه کوشش به وکړو وای نو مخکې د افغانستان څوار چې د طالبانو حکومت هغه شو نه وی شو ولایتونه د هغې نه بعد بیا دوه دیرش او د ما په فکر باندې اوس څلور دیرش دي نمونه اخیستی شي نمونه نو د دې یو سر نه به درته شروع وکړم چې نورستان کونړ لغمان ننګرهار دا په یو زون کې راځي د هغې سره په خوا کې لوګر پکتیا ګردیز پکتیکا خوست کابل پاروان کاپیسا پنشیر مزار شریف سمنګان بادغیس هرات غور فرا اروزگان هلمند کندهار زابل بامیان نور بران از فکر رکو ما چې کم بیا پاتې وي ډېر کمال دی او تورې غزه بیا هم لک سوچ پکې وګم کم یو دی ما دې دغه نه پاتې وي نو هغه فکر نکوم چې کم خوست مې ویلې او پکتیکا او یو نوې ولایت دایکوندی چې هغه نوې جوړ شوی دی نو د هغې نه خو همام ډېر زیات وویل شاید څه نومون در راغلی یادې ودي خو شاید د دې ورونو یو څه هغه ته به ما یو څه جواب صحیح کړی که په څلور دېرش کې ممکن دی او شلو نه خو به زیات ویلي او د ما جواب ته باید صحیح دی ووایي هغه خپله وایي چې په څلور دېرش کې به مې شلو جواب کړی داسې سوکتي چې څلور دېرش نومونه ورځي یعنې انعام در ورکوم بل څوک شته یو رانه پکې کاپیسا هم پاتې و کاپیسا ته به سره یاد یې په یو ځل خو نه نه کاپیسا نه پاروان مې ویلې پاروان مې په هر حال او غور ماته تا د نمونه اغوستل او ماته د پښتو هغه ټپره یاده شوه چې افغانستانه ډاډه اوسه افغانستانه ډاډه اوسه د پښتنو میندو زامن به دې ګټي ډېره مننه یوسفزی صاحب غواړم چې دغې ناستو ټولو میلمنو ته یو شعر ډالۍ کوم کوي تاسې اجازه وي وایي والله د ډېرو یې کوګل کې زړګي وزغلول چې د خندا سره یې سره ننګي وزغلول او وایي ډېر پرې مین شو چې ته ښکل به کړو د اسره ننګي وایي ډېر پرې مین شو چې ته ښکل به کړو د اسره ننګي و پښتنه هغه یې ټول تر تنګي وزغلول او وایي لکه چې بیا راښکته شوی دی د غرونو وحشي چینکو ځکه بر ګودر نه منګي وزغلول او وایي متقي وګوره والله منګي وارېږي پسې او مستې کوچۍ د کلي واړه زلمي وزغلول ډېره په خپل لاس ورته دا انعام ورکړي ټولو ته ښه چرچکې ورته وکړي یوسف زه زم پیتا سو اجازه وی په دغه اخر کې زه دغه تاسو شما ته کوم انعام را کړې دا د ما په سر سترګو قبول ده وای برګ صاحب ستو به درویش زه دغه پیسې بیرته د خپل خوانه د شمشاد نه لوي وخت روي زون ته انعام ورکړو او زه ستاسو را کړې انعام دې پنکارانو ته ډالې کوم چې پښتو ژبه او پښتو کلچر ته خدمت کوي او تاته د پښتو یو نوې ټپره زمونږ یو مرګري جوړ کړی را هغه ډالې کوم چې د جانان یاد اسلام آباد دی د جانان یاد اسلام آباد دی زما د زړه کابل قرار سره فریدي پټیر موده پس می ستا
سترګې لږ شان خوږې شوې خو ډېره موجه پس هغه سړی مخې له راغی. ستړی مه شې په دې کې په خیر. ډېره مننه نزار بھائی. د ټولو نه اول زه راغلی د لر او بر درنو خوږو پښتنو ته د زړه د تله هرکلی او ښه راغلاس وایم، او بیا ورته د دې کوچني اختر ډیره ډیره مبارکي د زړه د تله وایم. د هغې نه علاوه د شمشاد ټلویژن او د هغې د مشرانو او د ټول ټیم ډیر زیات ممنون او مشکور یو چې دا دومره ښکلې ټولنه دلته جوړه کړې ده. او زه به درته دا یو حقیقت ووایم چې زما په څوارلس کاله د اماراتو مسافرۍ کې دا د ټولو نه ښکلی اختر دی چې دا څنګه مسافرو سره یو ځای او په کمشان باندې تېر شو. زه د خپل طرفه او د شمشاد ټلویزیون د طرفه د دې ناستو ټولو درنو افغانانو د طرفه ستا یو نړۍ مننه کوم چې دا نننۍ غونډه دې را جوړه کړه. تا پکې ډېر ځان ستړی کړی، ډېرې منډې تړلې دي موږ سره کړې دي. ستا په ورورولۍ او په ملګرتیا موږ هم کړې دي ډاډه یو. دا راته ووایه ستا څوره وکړه شروع مسافرۍ؟ او نزار بھائی څنګه چې ما تېره کړه څوارلس کاله مسافرۍ مې وکړه او لګیا یو له ګورو چې تر کومې پورې کولی شو. د خپل وطن د تیاریږي مور پلار نو خویندې تاسو کور والا دلته لري نو د مسافرۍ دغه احساس خو بلای هغه چې تریخ نه وي لکه موږ ته څنګه لري. نزار بھائی دا یو حقیقت دی څنګه چې زما یو مخکم یو ورور وي چې په دې زمونږ خپله خوره چې کومه ده، زمونږ کومې لوټې لوټې کلي چې کوم دي، زمونږ هغه پولې چې کومې دي، هغه موږ په ډېرو لویو لویو ښارونو او په بنګلو باندې سر نه بدلو او چته هم هغه اختر او هغه مزې هغه دلته کې نشي پیدا کېدی. نو اختر خو د کلي اختر وي، خو بیا هم د شمشاد ټلویژن په ځلنده هنداره زه د لر او بر ټولو پښتنو ته، بلکې چې څوک هم مسلمانان دا پروګرام ګوري نو هغوی ته د کوچني اختر د زړه د تله مبارکي ورکوم. او د خالد اسرت صاحب یو ښایسته شان شعر دی چې هغه یو دعا ده، هغه هم تاسو ته ډالۍ کوم. اختر ځان سره د امن په سرلی راوړه، اختر ځان سره د امن په سرلی راوړه، یار له ګلونه راوړه مال خوشحالي راوړه، او چا مې د ګل ګل وطن خوره د نظر کړله، چا مې د ګل ګل وطن خوره د نظر کړله، لوګي کوو متر جانانا سپیلنی راوړه. ډیر ډیر ښکلا یو جهان مننه ستا تاسو مرګ ګټه پر ولای موږ نازیږي. ډیره مهرباني تاسو نظر صاحب او د ټولو درنو پښتنو ډیره ډیره مننه چې تیر راغلي دلته ناست. تاسو ډیره مننه. ډیره مننه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه، ډیره شکریا ادا کوم د شمشاد ټلویزیون چې پښتنو له پدا قسم ته کورج ورکوي او پدا سي مذهبي تہوار باندې هغه ته کورج ورکوي. ډیره شکریا ادا کوم د شهزاد افریدی انفارمیشن سیکرٹری آف یو اے ای پرستا باندې تاسو ته مخاطب یم. تاسو سوال کوئ د اختر ورځ ده د ټولې دنیا پښتانه درته ګوري څه ویل غواړي پښتنو؟ پښتنو ته خو زه یو پیغام ورکوم که تاسو سوال کوئ د موسیقۍ په حواله یا د موسیقۍ په ستا ستا پړه کې څه بس وایي. زه دا ویل غواړم چې د پښتو موسیقۍ یو قسم دا نسل کشی روانه ده. که سوچ وکئ د نن نه یو څو وخته مخکې ایمن اوداس یو ډیره ښه گلوکاره، یو ډیره ښه فنکاره، یو ډیره اعلی آرټسټ وه چې هغه هم د بده مرغه زمونږ پښتنو برداشت نه کړلی شوه او هغه یې مړه کړه. دوه څلور میاشتې یا تقریبا یو میاشت یو نیمه مخکې غزاله جاوید چې د پښتو موسیقۍ یو نوموړی نوم و هغه هم د بده مرغه زمونږ پښتنو یا زمونږ دا کلچر چې کوم نن سبا د پښتو موسیقۍ روان دی او د دې نسل کشي کېږي تقریبا یو قسم ته هغه هم د منځه لاړه. نو مونږ دا خواست کوو چې پښتانه چې پېژندلی کېږي هغه یو قسم ته د خپل کلتور د خپل کلچر د خپل موسیقۍ حوالې سره پېژندلی کېږي. نو زه به دا خواست وکم یا زه به دا ووایم چې کم از کم مونږ د دې خپل کلچر د خپل کلتور دومره خیال وساتو
چې دا د دې زمون پہچان دی مشره ډاډه اوسه کته فنکاران دي پښتنو په خپل زړه کې ځای کړی دي پښتنو ور ډېر لوی مقام ورکړی دی دا پښتنو نه دي وجلي دا د پښتو او د پښتنو دشمنان چې کوم دي زمونږ د وطن زمونږ د خاورې خو زمونږ مشرانو زمونږ پلارانو 15000 کاله د دغه خلکو مقابله کړې ده هم دا وطن ساتلی دی هم دا ژبه ساتلې ده هم به دا پښتو وي هم به دا وطن وي ډاډه اوسه کوي انشاءالله انشاءالله مونږ دا هیله لرو د پښتنو نه چې دا پښتون کلچر دا پښتون کلتور به چې د څومره وخت نه را روان دی دومره وخت نه بعد به هم دا وي انشاءالله ډېره مننه ستارې دې درنو خوږو خبرو مهرباني غم جن مازی گر دے بیلتا اللہ خود ذرا والا جانا